لاس بجيدي نو دا بوخ ميتا سنغافور او جاكي دا سي با غاب غاب كيتير رو ماجي رو جامو باس في اه با لي باسه وزا وزا خبر السلام عليكم رو السلام يار دي نو خار پر تلي سي پسو ولا 400 صحيح يا ذرا وانا يا کتو برا کتو برا کتو بدیم تنگی سره دای بیل غزا برا کړي کله پکې پیکیج ختم شي کله پکې پیکیج نه ختمیږي نو مون ختم شو نظر مو ختم شي بیلې دین شو دا څه مسله ده دا موبایل چا ایجاد کړي ده خو خو دا روجه په سپ پاس خدای پاکا دا ورځ خوړې تیریږي کله نو سار شوی دی اوسه پورې غرمه شوې نه ده دې نه پس به مازیګر کېږي بیا به روژه د خیره سره ماتیږي یاره داسې کار کوم ځم او دا جاوید میډیکل سټور کې به ځان نه تبهي والم نام یو کار دوایي به والم بیا به د خیره سره کوم وخته زه سلام یار دې نو خار پر تلل شي پسو ولا 400 صحیح ده زره وانه کیا السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام پر دې خبره جی جی وایا تاسو سره به د ګاډي سلنسر ملو شي یارا خو تا ما دا کار کوي تر سلنسر دکان دی ته پوس مې کوم وزه مړه وزه دې مړه سړی امجا فرجو سمره دي دولس دي جی ٹھیک شو کنه بس سر سر توره ام را ته یاد دی بینډی با ٹھیک شو دا صحیح دا دا یو میڈیکل سٹور تر عالم بیا خبره کو تو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی ٹھیک ٹھاک شکر الله تاسو ته الله مو باید لري جی ما جی امیر صاحب یو تاسو کولو او جدا کرے جی ټیم نه تیری جی ولا کيو سیکنڈ سیکنڈ نہ گھنٹہ گھنٹہ جوڑا شوی دا خبر ہے صحیح دا کرے جی لگا کہ سوچو کہ کنا اس مون وے چ اوس بہ خیر سر گھنٹہ تیرے شو با منٹم نہ تیرے جی اسے مے اس تو اس گل جو ٹائم سے دے خیر سر ٹائم جی پوکم لس دی پوکم لس دی ہاں پوکم لس جی ہاں دور پوکم لس دی دا به بیا دولس کیږي بیا به دو کیږي بیا به سلور کیږي بیا به شپږ کیږي نو بیا به شپږ نیم کیږي پنک خدمت ورجی څه خدمت وکړو خدمت جی بازارې خدمت خو ورته وایم خیر دی کنه خاصه ما وی دی دې نه نه ته مو څه خیال دی ګرانه کوټه اوس لا بر روان دې لا بو خاصه ولا ټي وی کی وی دی ټي وی کې څه خبر روان دی کته نا سیلاب مطلب دگرانی سیلاب یاد ہے ہم آئی کہ اوریجنل سیلاب یاد ہے نا اللہ جا سیلاب نرہ ولی جی وہ دگرانی تے خیال دے چھے دے سچی تا پوس کے دا اور پا بایا دے اور ساسمان تا خطی دی اللہ اللہ وہ جی خبر ہو رہا کجور اسا شہ دے کجور ہاں کجور تا بورا کجور ہم اسمان سر خبری کئی رات لم پلار باندے میں زکورتا کوئی اپو کجوری ہو سا تو پالنا وکیلو کا سخا سخا کجورا وا اوری پراتا وا مائی ماما دا پا سو دا وی دا پا دو سو رو پیر پاو لکا دا کجورا کجورا مکاوا دی کجوری نا وارا ولی کجوری کسا چل دی لکا دا می دا نیا نوم دی بل طرف تم در اوزا کنا کجورا ستا دا نیا نوم دی نور نمونا کاتو خدا منا نبیلم کجوری نوم بنا لیم اې زنه نه یلم کنه هر خفه نه شي کنه بس خیره ما فی غوړ لاس کې د پخلا او خله چې لاس کې نو خبرې به ما پلار کوي مې کاوا کوم به کنه چې ډیره ضروري خبرې دي زما خبر ور صرف د لکه زه چې نو دا نوم بنالوس اې خلاص ثانیا یادم ګوره کجور ستان نه یانم دې کنه
ستا دنیا ریٹ تو گورا پا 200 روپے پاو کے غم چلی گی سو مطلب دے دے مطلب میں دا دے جی لکا تاوی کنے چدا نو مالا نو ٹک دا کنے سوس پستانی آیا تم ویم نیا تا دیو گورا چی پا وزن کے دوم را شیلے کجور ادا دا نیا دے آتوم کنے تاوی دا زمان دا نیا نو دے صرف ونو اگا نیا دے دوم را گرانا چو چاگا اسمان سر خبری کئی نو دا او دا وی دا رحمتونو میاشتا روجا دا نو چی پا روجا کی ارزانی نی لکا ستا نیا دی قیمت تاو رسی دا نو دا نور رسی دا لکا بیا نیا خدر ٹھیک دا پریدا دا پریدا بیا میو بل کاوی مخ کتلم بلا گاڑی رالا چی بلا گاڑی رالا وز دے پاگی کی رو را پا دی موسم کی پا گاڑی کی اندوانا پرتاو خبردار شیدوانی نو مان لے زد اصلا واری وہ اندوانی کسا چل لے اے دوارا میں اترو نم دے خواہ اندوانی ہے تو ترور نم دے نا نو خواپا نشی ہے میرے ساں خودا ما پا خیر جوڑی تازو دا فروٹو پا میاش کے ٹول پیدا شوی ہے غل برکا دنیا سے شکر الحمدللہ خواہ یر جی اس بل نم نالما کی دیشی بل نم دے دا مامیو خیجی بس پا دقا دے والا خبر پریدو نور خو خویی کنا موس دا خلی نو نباسے گوری زما کار سدی چیزی ہوا سمزگا کہ اس مالتا یادوم ابا دا مامی نمی کہ تو رئی یادوم کی دیشی اگر دا بلی ترور نمی نایا کریشا ما ٹک چلی دا پوشو پا سبزائی کم ستا سو خاندان شامل دی بلکل ٹپ بلا خبر را خلی نو نباسے خجی خخ بس دوئی خو اگر ستیشم کنی جی خجی دا پینڈالی ہو دری ڈبیرا کجی بل دا خیٹ میں جی رو جماعتی نفس پکی دن گروب گروب کی گی کنا میں دا دید پارا سا دوئی را کم او بلو دا خیر سرا تا خوال دارا والا بیاو پی سوچو گو کنا یو پینڈالی ہو دری ڈبیرا والا بل دا دی خیٹ دا پارا سا دا گارا والا تاو پکی کی گی جی امدادی ہورا شا خیرته من خرابه ده کنه جی دا سرکاری وړو چکر زو شه دا سرکاری وړو چکر ده کنه سرکاری وړو چې چم خوړلې هغه ځای ته رسیدلې تا ته کې غړای نه سر جی ته څه دا نه نه ټول ته ډیر اکه سکه لګی ته مرا کوه حالا ډیر خراب دي مرا چې په یو ځای باندې مزدوری وکړي دا سی وکړي جی دا د ماشومان په یو ډبې شته کنه ها جی هغه مروالم ده خن او یره جی سبے کے ماں چتا سوری شکلوں نے تو کو تو کرن مے سار رس دی سم نے دیکھڑی راجا یو دے دی دو وہی والا خدو ماں سے کم نٹی میرے بھائی کھو دا سی کارو کا زچ گرزم کرے جی بولے کی تا وعدہ کرے ہاں اور کی خوان من نہ خوری اور کی خوان من نہ خوری با بینا دا خبر مکا خاجی خا خا ودا خبر تم چتا مو ما شو میں نو زمون کور چې کوم دی کنه جی بره په سیلو خې جم را کیږي کله جامې وین زم کنه نو بره په سیلو خې جم بیا کو دم د خپې نه خوږي د خپو د درته پاره سره وانه پورا ډبې روانه جی هر کله به چې ډبې ور کوله او سبب بیا بیا راځو روجا دی جی روجا خا جی خدام شو خو دا سې کارو کو جی دا دغه راواله مکمل یو پیکټ پورا راواله کنه جی ډبې دا لا سونه نه دی جیدا دا د ډوکی د جوړونه دا مې د شپې ډېر خوږي راوړه او طاقت ده پاره اوري جی او واو که دې کواړی نو دوه درې روانه او جی او مروانی جی مرو دا خو لګ دی جی سو د پیزا نور روانه سکه یار په دې خو گزاره نه کیږي یاره جی بس الله مو خصاته هر شی در سره قابلیت دی دا باندې تو غړي ني نه نه شي بداري خو اوس یو کار بلو کوي جی کار دا وکي کنه ورګه زه لک سوچ کوم یو مر ما خپل سوچ ته پری دی کنه چې نور څه څه پکاري نه کا سامې خو په ورا غلې ده خو کنه مو دا وایې کنه بس کار شه به دی ان شاء الله خجی او دا سیو کوي د دې جی له دا حساب وکړي کنه کالکولیشن وکړي څو پیسې جوړي څه حساب کتاب وکړي خجی ریا کا سره کا دا مو خاصه ته جی بلک پکې نشي بچي
دادي دوباره تاکن نه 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 خارق چی به انسانو لگی اللہ دی بچه دی نموساتا دی مرز نا دا غربت دا لاسجی پس دی خارقو لگی دا شوی دس هزار چار سو سولا دس هزار چار سو سولا دا جی دا سو بوار که دس هزار چار سو دا پر خواد بسکم شو خواد دیر امانا خواد دا سی کارو بگی ستاسو دیر امانا اللہ مقدر دا واپس که دی جی څه مطلب واپس کیرا مازه خو ټیک دی کنه پک مازه زما نه دی خراب مازه ستاسو خراب دی ورغه سکی دی ما خبر وای وخت ټیم سو په کوم لاس وی کنه بی ها ها اوس وګوره ټیم څه دی لاس بجی لاس بجی دی نو دا په وخت مته څنګه په روجه کې داسې په غب غب کې تیر کړو وای چې روجه مو پاس شي ها با مې پاسې چا خبر تاله په دې بیا را وای بیا بسر ګورو تم سړی سړی ته نه ګورې خو بس دارا وره پلان کې شي او ډنګړي شي را واله څه پتندې لګل یو ها شکل نه ګڼ کب کارې رو اوس ورته کې نه خرڅاوې چې ته لاړې زما خپل کار کاوه اوس وزګار نه ما